اخرنی ایت کې الله سبحانه و تعالی دا خبر وکړه چې دا کتاب ما دې لپاره نازل کړی دی د سینې چې بیا سباله وایي چې که دا کتاب نوی نازل شوی نو بیا به سباله ویلی چې موږ به د یهودو نصارا نه ښه وی که په موږ نازل شوی وی او موږ د یهودو نصاراو په ژبه نه پوهېدو نو که موږ ته ځان له کتاب نازل شوی وی الله وی ما کتاب نازل کو خو بیا دې هم دوی مخ واړو هغه خلکو کمو چې ونه منو نو اوس په دې یو سل اته پنځوستم آیت کې الله سبحانه وتعالی دا خبره بیانوي چې دوی خو ایمان را نه وړو په دې قرآن باندې خو ګوره دوی انتظار د هغه ورځې کوي چې به کومه ورځ ملایک راشي یا الله راشي او یا د الله بعض نښې راشي لکه نور راخته د مغرب نه نو که دوی دغه ورځې ته په انتظار پراته وي نو په هغه ورځ خو بیا نه د چا توبه قبلیږي او نه د چا نیک عمل قبلیږي چې مخکې نه نه کلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة انتظار نكيدوي مگر ددي چراشدوي تملائك أو يأتي ربك يا راشي ربستا أو يأتي بعض آيات ربك يا راشي باز نخيد ربستا يوم يأتي بعض آيات ربك فاغور الشراب شباز نخيد ربستا لا ينفع نفس إيمانها فايد بنور كيهس نفس إيمان رول الدواء لم تكن آمنت من قبل چنی وی راوړ ایمان مخکې د دینه او کسبت فی ایمانها خیرا یعنی نیکړې په حال د ایمان خپل کې نیک عمل یعنی چې د دې حالاتو نه مخکې نیک عمل نه کړې او ایمان نه راوړ نو هغه له فایده نه ورکوي د دې نه مراد هغه نښه ده چې هغه د قیامت غټه نښه ده د قیامت ته راتلو او نور راخته د مغرب نه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي امام مسلم امام بخاري داسې ډېر حدیثونه راوړي لا تقوم الساعه حتى تطلع الشمس من مغربها فاذا رآها الناس آمن من عليها نو کله چې وی دا نور راوخیږي د مغرب د طرف نه نو چې څومره خلک یې هغه ټول به ایمان راوړي پاټې خو بل حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې په دغه ټیم کې بیا ایمان راوړه هغه فایده نه ورکوي او نه چې دی نو توبه ویسته او نه نیک عمل چې څو پورې مخکې نه کړه ها که د دې د راتلو نه مخکې دا سړی نیک عمل مؤمنو ابا سید خپل کارونه دی جاری ساتي نو الله وی که صدا کم چی ایمان نه وروړي کو صدا غورځي ته پرات شي دي یا دې ته چې الله راشي حساب کتاب لوي بیا به ایمان راو یا ملائک راشي قل انتظروا انا منتظرون تو انتظار کوي یقینا من هم انتظار کونکیو ان الذین فرقوا دینهم وكانوا شیعا یقینا هغه کسان چې تسنس کړی دی دین خپل او شول هغوی ډلې مختلفې
لست منهم في شيء نيت داغوي نفس شكي اس دي جي اللہ رب العزت دا خبر بیانی چی پیغمبر بیزار دی دا خلقنا کم خلقو چی دین ٹوٹی ٹوٹی کرے دی او تسن شیوی دی او دق خلق ایمان نروڑی کیونکہ چی مخی دق خلق ذکر شو چی دوی ایمان نروڑی دی کسی انتظار دا قیامت کی نکم خلقو چی دا دینونا تقسیم کری دی او تسن سکری دی اللہ پیغمبر توی لست منهم فی شیئی ستا پا دوی کسا کار نیشتی تا دا اگوی نبیزاره او اگوی تا نبیزاره دی زکر که اگوی ستا تا بیداری کولا خدا کار بینه کرد نو دیزی که مسلمانانو تم نصیحت تی چی دین که با دلی مذهبونا تنظیمونا دا قصه نجوڑا ہوئی و دا خبر مخ کی سورت العمران کی تیری شویر انما امرهم الاللہ یقیناً کار دادو اس پار لشوی دی اللہ تا ثم ینبئهم بما کانو یفعلون بیا با خبر ورکی دوی تداغ عملونو چی دوی کی قیامت پورز بوتا اللہ طول حقیقت بیان کی خو کریم و مہربان باچا دی دای رحم و کرم دے دا قیامت پورز من جاء بالحسنة فله عشر امثالها چاچی رات للو کرل پنی کامل سرانو ایباغل اغل را لسچند سواب داگی دل اللہ رحم دو حدیث کی رازی سی بخاری سی مسلم کی دے امام نسائی را وڑے دے امام احمد روڑے چی ان ربکم رحیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویستا سورب دیر مہربان ہے من ہم بی حسن فلم یعملها کتبت لہو حسن سوک چی دزرن ارادو کی دنیک عمل دکولو بیس عوزر را پیخ شوئے نکو اللہ علیہو نیکی ورکی وکچر تے دغا نیکیو کڑا کتبت لہو عشرن الى سبع مئا الى اضعاف کثیر او چی دا نیکیو کی دا یو پا لسن دا ووسو ترسی دا ووسو نزیاتو مرکی اللہ پی پیو نیکی بانت دا اللہ رحم و کرم تے ومن جاء بسیئا او چاچی راتللو کرل پا بدی سر فلا یجزا الا مثلها نو بدل بنور کڑے کی گیا غت مگر پا مثل داغی وهم لا یظلمون او پا گوی باندی با ظلم نکی گی بدی دلیو لیکی نیکیانی دو مزیتی لیکی او پا دیکیم دیو سڑی بدیانی زیادی او دید جہنم حق دار شنو دا لوی بدبخت انسان دے لوی بدبخت انسان دے او بعض حدیثونو کی دیسی رازی چی اللہ رب العزت دے ملائکو تاوی چی کم ملک چی دا بدیان لکی چی تادی مکوا کدے توبو باسی مجھے کل انسان توبو نباسی سوق بعد دا بدی دا گولی کلیش او پاگیم دا یوی پا بدلکی یو دا دانی چی دیو پا زیتی دلسو تا پوسکی گی یا دا پینزو یا دا شلو او پا دی کم زمانگ دا گناونو دا حال دا او یو نیکی پا لس پا وسوا دا غینام زیاد او پا غی که زمانگ دا نیکیانو دا حال دے دا گٹک حتا نیکیانی دا زمانگ سا پا دی که بسڑے دا قیامت پورد اللہ لسد جواب ورکی او سوک با اللہ ملامت کی چی اللہ دا تا زیادتے کڑے ہو ماں سر یا دا خبر دی ماں تا گرانا کڑے ہو سوک با اللہ لے دا جواب ورکی واللہ بملامت کہ اللہ خوار سمانگ توازیہ کڑی حجتی ربان قائم کڑے دے ہر سیرہ تا احسان کڑی